بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ڈیجیٹل کے پروگرام جرم داستان سے میں ہوں احسن عوان ناظرین میاں بیوی کا رشتہ دنیا کا سب سے حسین ترین رشتہ ہے لیکن موجودہ دور میں اس حسین ترین رشتہ سے بھی اعتماد اٹھتا جا رہا ہے جس طرح تھانہ فقیر آباد کے علاقے میں پیش آنے والا دلخراش واقعہ ہے جس میں بیوی نے اپنے اشنا کے ساتھ مل کر اپنے ہی سہاگ کو اجاڑ دیا یہ قتل واردات کیسے ہوئی تھی یہ تمام ڈیٹیل میں آپ کو اپنی اس رپورٹ میں دکھاؤں گا لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے ناظرین یہ تقریباً 23 مئی 2023 کی بات ہے کہ تھانہ فقیر آباد کو اطلاع ملی کہ حسن گڑی کے مقام پر سیکٹریٹ ملازم جس کا نام وقار تھا اسے قتل کیا گیا ہے پولیس کے مطابق مقتول کی بیوی ہی ملوث ہے جس نے اپنے اشنا کے ساتھ مل کر اسے راستے سے ہٹایا اس انکشاف کے بعد پولیس حرکت میں آ گئی اور فوری طور پر کارروائی کرتے ہوئے مقتول وقار کی بیوی نایاب اور اس کے اشنا طاہر کو گرفتار کر لیا دوران تفتیش دونوں ملزموں نے انکشاف کیا کہ ان کا آپس میں گزشتہ 6 سال سے تعلق تھا ملزم طاہر نایاب کے ساتھ شادی کرنا چاہتا تھا لیکن نایاب کی والدہ نے رشتے سے انکار کر دیا اور اس کی شادی وقار کے ساتھ کرا دی یوں ان کے درمیان یہ تعلق چلتا رہا اور پھر ان دونوں نے قتل کا منصوبہ بنا کر وقار کو اپنے راستے سے ہٹا دیا اس وقت ہمارے ساتھ وہ ملزم موجود ہے تو آئے ان سے بات کرتے ہیں آپ کا نام کیا ہے طاہر یہ واردات کیسے کی تھی دے جنہیں سردما پنجش پاؤ کال نیا رانا ہوا دا کدن چھوا ما اور پسی رشتہ ور واسولا ما تی چنا دا کدن چھے دا ما وکار لور کڑے دا دے کے ٹیم چا ویلے چھے دا تا وکار لور کڑے جنے مور ویل پلارم ویلو مور ویل پا دے کے ٹیم تیرے دو دا پا کیو آدش وا دا چھے پا کیو آدش وا ٹیم تیرے دو پا زمونگا ول دا موبیل رابطا و چھے دا آدش وا دا موبیل رابطا ختم شوا ٹیم پا کی تیرے دو پا کی دو بچو شو بیا زمونگ دا غین پا دا موبیل رابطا شوا خبر کی دی ډیر زیات په موبایل خبره مو کی بیا دی خزی وکړ تل چې مال طلاق راکا زما دا لیک خوښ دی په دی وکړ تل چې دا تعالی زه طلاق نه درکم او بیا یو ورځ نیو مخ کی دی وکړ خزی ما تل چې دی او مال طلاق نه راکای او د سره سچل کول والی بیا را سره دی خزی سلوکا دو ورځې مخ کی ما ته وی دی خو طلاق سم نه راکی په یو خبره ته خلاصي کو چې کار بور سره کو وجل نه بغیر نکی او بیا سار سو وو بجو ټیمو ما پسې رنګو کو چې دی خوځي ډیپ ټیلا او راځه مارتل سه په ځدا کور نه راغم ما مور سیکل درو لستین کې زراغم د غزي ته وچه کته مې وقار پیدل را روانو زاغړه کوټ کې سیټ ته ولاړو وقار چې سټه من را مخ کې شنه زور پسې شان راغم او یو ډز مې پکړې وې اثر مې لګې ده تو وقار پیجن دی نه پهلا نه نه زه وقار نه پیجن دو تا پیجن دو ما پیجن دو ته مانچه دې کم دینه راوړې دا مې د مرګري ضرور نه راوړې کله دې دا وښتو هغه نه پسته بیا ته چرته لاړ بیا لاړم کور ته کپڑے مپڑے میں بدلے کہ کپڑے چھ میں بدلے کہ بیا لاڑم دکان تھا دکان نہ پس بیا چھ ما تو پتہ لگے دا دی جنے رو رو ما پیسے رنگو کو بی زموخے چا وشتے دے او شپک بجے جنازہ دا نو بیا سلور بجو ٹیم چھو زلاڑم دی زی تا شپک بجے جنازہ و مورکے میں جان سر کا او لاڑم دی زی تا جنازہ منا سو شو 7 بجے چھ کے دن مورکے میں کورتا بوتلا زتی بیا لاڑم دکان تھا اگ ٹائم یارے دے نہ تو چلکا تو جنازہ کم شریک کیے گی خطا تو پتہ مو چھ ماں وجل ہم دے سوکرا بانی خبر نشین نو دس ستا زڑ کے سیرا نو گڑ کے میں یارا وا او دا گئی چا تو پتہ نہ اتنے چلا دے کڑے دے نا نو بیا سنگ پتہ لگے چھ دا تا کڑے دا دا موبائل نہ سکیر شم منگ پ موبائل نہ سنگ پ رابطے سکولے لکہ چا کار مو کو کنا زچ گاڑی تا ختم نو ما دے پسیرنگ کو چھ کار میو کو زلاڑم نو دا دا وکار دا موبائل نہ زم ٹولے ڈیٹا راوتے وا هغه موبایل تاج کل رابطه کول نو وقار د موبایل باندې رابطه زما موبایل خو دې خځه چې کم وکنه زما په لمبر باندې وقار سره خبرې کړې دې خځه له ما خپل نامه باندې سیم ورکړو خا او دا څومره موده په لاره ورکړو سیم دا سیم دا میاشه او نیمه مخ کې وځو هغه خپل خاون ته ویل نو چې دا دا نمبر کم زینه رالو دا سیم کم زینه رالو دا غیت ورتل نو غیت ورتل چې مې دا امي په نامه دی نو اوس خو تا مړ یو کو ستا خو هغه چې د چا په وینارې مړې مو کو هغه مو نیولې شو ته مو نیولې شوې اوس بس کوي بس اوس جیل ته وځو چین خوشاله شي بس مخې نه خو بس کس لري شو نه نه خپېم په ډیر زیات په خپېم اوس نه کار مې غلط کړی دی اوس بس سي ستا بل کس کې مستقبل بس سي بس الله دې په خیر به خوشاله د جیل را بار کی هم دې جنې سره بیا واده کوم خلا کا واده وکې پرې دې نه نه بچی چې دې دې هغه ساتم کنه
تا چې کم د وقار رونه دی هغه به تا پریري دا هغه واړه رونه دی غټ نشته سو یو د شپږو کالو دی او دوی خويندي وړي لکه بدل ولا څوک نشته کوغه به وسره کې کنه ان شاء الله روغه به وسره کوم. اس وقت ہمارے ساتھ ایس پی فقیر آباد ڈویژن ڈاکٹر عمر موجود ہیں، آئے ان سے قتل کے حوالے سے پوچھتے ہیں. سیکرٹریٹ میں کلاس فور کا ملازم ہے، اس کا نام وقار ہے، اس کے موبائل نمبرات پہ کام کیا کہ اس کا کسی سے کوئی مشکوک ایکٹیویٹی ہو صبح دفتر سے نکلنے سے پہلے، لیکن ایسا بھی کچھ نہیں تھا. پھر ہم نے جو اس کی مرنے والی کی جو بیوی ہے اس کے نمبرات پہ کام شروع کیا، تو پھر ہمیں اس ٹائم پہ وقوع کے دن اور وقوع کے ٹائم پہ ہمیں کچھ مشکوک ایکٹیویٹی اس کے موبائل نمبرات کے حوالے سے ملی. جب ہم نے اس پہ کام کیا تو ان میں سے ایک نمبر ایسا تھا جو وقوع کے ٹائم پہ وہاں پہ موجود تھا، اور جب پھر ہم نے اس کو اریسٹ کیا، اس کو انٹروگیٹ کیا، تو پھر اس نے بتائی تفتیش میں اپنے جرم کا اس نے اعتراف کیا. دیکھا جائے تو موجودہ دور میں موبائل فون ہی اصل فساد کی جڑ ہے. اس واقعے میں بھی موبائل فون کے ذریعے ہی اس درزی اور خاتون کے درمیان تعلق بنا، اور اسی موبائل فون کے ذریعے خاتون نے اپنے اشنا کے ساتھ مل کر اپنے ہی گھر کو اجاڑ دیا.